سے سوچ کے. ہمدا چدامنگ سے کونو داخن کو چپ بام گرے دا سے سوچ زمین پر روزگار کی عظیم گناہ دا د چا پروان دی اونے وے د جن نہ مخلاص شی او د خاور د خوراک بشی. پویم پویم بس اسی میں تاتا دڑ خبر بخلش ہو د جمی پور استیار اوسا ولی خیر خودی او یو مشن مانی تک دے د سی مشن بیا سوال. ٹھیک تا ٹھیک تا زخ پل سوال واپس اخلا سوال واپس ما اخلا ما در تویلی شدل تا با سوال نکی خبا کی نامدار خان دس اخکاری لگا چیزا ما خوشحالی پتا خن لگیوں سر بیگم ستا خوشحالی زما غمون زیادتی تخپل خوشحالو تا خو گوری او زما پا غمون دستر گی پٹی کری دی دا منصور سوک دے کم منصور اما غ منصور چنتای سمو دوڑان دے پا ٹیلیفون مانے چا سر ذکر کولو او رنگ سر عزت پا دے پا دے زہ کی خخ کی کو آزادی غواڑے نو نو رنگ سر او بدلے گی تسلا خبری او پزلکی او پخلو بدا بنا ہوتی میں نی خواگ کی آو تاسی بخوی دا خدا Thank you.
شاہ مونگ تا پا دے خبر اڈیر افسوس دے چپا آغا جماعت کے ستا پلا رہا ہوں او مستاسو دا گولو خوراک شو دا با دا آغا نصیبو تم پا دے خبر اڈیر صبر کا ام پا دے کے زمانگا ٹولو خیر دے شاہ شیرشاب سیب صحیح ہوئی زمون پا دندہ کی درشتو دمرا اہمیت نوی سمرا چی دا کار کوری شیرشاب ستا دے خاموشی نمونی سا مطلب والی ستا بے وسید ستا خپی مانی ہو که بغاوت سیب زما پلار ما سره ډېره مینه کوله د هغه د مینې ډکه سینه ما په خپل لاس باندې د بارودو ډکه کړه زه واقعي چې ډېر بدنصیبه سوی یم شیرشاه ازمرے ازمرے شاه تمه صحیح خبرې مه کوه سرتاجا جی صاحب شیرشاہ سور پرے دچے لگا رام کی ڈیر خدا سے شیرشاہ صبر رکا صبر خشے دے اسی پا غمونو جون نہ تیری گی سیب صحیح ہوئی سرتاجا دا غم لگا چے دھیرے دو نہ دے زما دننه د نفرت او کرکې یو انګار لمبه لمبه دی یو اور دی چې تن من مې سیزي دا اور به پچا لګوم هله به دا پوه سړېږي سیبا دا سړی ډېر جذباتي شو دی به خیر کې خاص خیال مې ساته هیڅ غم مه کوه خو ډېر لوی ظلم شوی دی په جومات باندې ډزې په مونځ گزارو باندې ډزې آخر دا ظلم څوک کوي دا پټ لاسونه لا ښکاره شوي نه دي خو په دې کې زمونږ د خلکو هم ډېر زیات لاس دی ته سوچ وکړه 15 کسان مړه شوي دي چې پکې غریب صوبیدار صاحب هم صوبیدار صاحب واقعي چې ډېر ښه سړی و اللہ پاک دے داغی کور والا تھا صبر ور کی تاج برو ترورم تیرا پا بدحال وا آغا گرام انا دا بچے دا زوان زوی دا مرگ زخمونے لا تازو چے دا جزی خاونم پا کلارو اللہ پاک دے زمون پا حال باندے رحم ہو کی اتنشتا زمون دا منی رور والے آغا جہان چا دا نظر اکو چرتا چی امن وو سکون وو او دا مینی راج وو اوی خدایا دا ظلم چاو کو سما وطان کو ری کندر کندر کو ربی العالمین یا اللہ تے ذلیل و رسوا کے یا ربی العالمین تے تباہ برباد کے بس کا موری مجھاڑا موری اوئی خدا آیا سویا تماتے ہوئی چھ چھپ شا سا سنگا چھپ شا ماں اول دا ظلمی سویا غم خوالما او سستا اپنا رویر کو ما یا ربی العالمین دا خلق ولی ظلم کی یا اللہ دا خلق کو کورونا دا ولی ورانی یا اللہ تے ظلیل اخوار کی یرا ربی العالمین تے ورسر پوشی یا خدا یا اللہ
ده سایا دې پام سره بلال مینا مې دا سورې دې رانه واغس مورې اے مورې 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 اے مورې مورې اے مورې مورې اے مورې مورې پاسه کړه مورې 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 اے مورې چل دی علاقہ سیب تالا شبہ خل کم خوشحال ہے کی سیب و کم دے اورے تمانا پی جانے ڈی ایس پی حسن زوے ما معلوم ہے دادا کو بغیر تالا شے نہ شتلے پیشو پتہ سنن سوا دا فرش شنا سے دورا را کرے دا ٹوپک لیسن دا سرشتا تا سولویم ٹوپک لیسن دا سرشتا او ددی لیسنس اکثر لا ددی خلک پروت طبیعت جوڑے ٹھیک نہ دے پولیس والا سر میں جھگڑ ہو شو پولیس والا جھگڑ خیر خوش ہو گئے نا ہاں وہ تو خیر شو آگے کہ میں یو کا سوچ رہا ہوں داسی ولی نه وی
چې تما سره عزت کې کنه نو اقرار او انکار تر منځ تمره فاصله خو نه ده. په ما باندې ته ځان کو باندې مکان نه نارخانه چې د اقرار او انکار پته دی نه لګیږي.